داشنا تلویزیون نه د مهم خبرونو سر ټکی اوري. د امریکا د جمهوری ریاست د پاره سیالۍ ورستی پړاو ته ورسېده. نن به ورستی حال واوري. د امریکا د جمهوری ریاست دواړه کاندیدان به د ټاکنو په ورځ په نیویارک کې سخت امنیتی تدابیر نیول شوي دي. او عراقی کوردی ځواکونو موصل ته نږدې د داعش سره سخته جګړه کړې. ټول ګورې واورئ د خبرونې سره اوسئ. سلام درنو لیدونکو، په متحده ایالاتو کې د جمهوری ریاست د انتخاباتو په درشل کې استو. امریکا غا کاشنا تلویزیون نن د امریکا د ټاکنو په اړه ډیر راپورونه لري، خو افغانستان اړوند مهمو خبرونه وروسته به یې واورئ. هیله ده چې د خبرونې تر پایه پورې موږ سره اوسئ. ډونالډ ټرمپ یا هیلری کلینټن د څلورو راتلونکو کلونو دپاره به څوک دې سپینې ماڼۍ ته راځي؟ دموکرات که جمهوری غوښتون کوي د امریکا جمهور رئیس به د افغانستان دپاره څه سیاست او دریز غوره کړي؟ په امریکا کې د ټاکنو شیبه په شیبه خبري پوښښ د امریکا غږ څخه د تلویزیون، راډیو، ویبسایټ او ټولنیزو شبکو له لارې راځو د انتخاباتو په اړه. د جمهوری ریاست دواړو کاندیدانو، جمهوری غوښتونکي ډونالډ ټرمپ او دیموکراتي هیلری کلینټن، د خپلو انتخاباتي مبارزو وروستۍ هڅې وکړلې. اف بی آی یا د امریکا د فدرال پولیسو طاقتي ادارې ویلي دي چې د هیلری کلینټن ایمیلونو په اړه په خپل پخواني دریځ ټینګار کوي. د انتخاباتي هلو ځلو د وروستي پړاو په اړه به د نسیم ستانزي صاحب نه معلومات واخلو چې د کانګرس د ماڼۍ د مخې نه د خپرونې سره دی. ستانزي صاحب، تاسو سلام وړاندې کوم. یو لنډه پوښتنه کوم چې دا د کاندیدانو د انتخاباتي مبارزو وروستۍ خبرې په څه باندې ډېرې څرخي؟ آشنا صاحب، تاسو ته معلومه ده چې له ډېر پخوا راهیسې دواړه کاندیدان یو څو مشخصې خبرې لري، خو په دې وروستیو وختو کې، ورځو کې، یا پرون او نن، ډونالډ ټرمپ وایي چې زه به دغه سیستم چې له کاره لوېدلی ده او زمونږ کارونه وظایف بهرنیو ملکونو ته ځي، زه به دا ټول په ځای ودروم او واشنګټن سیستم به بیرته جوړ کړم چې د عامو خلکو لپاره کار وکړي. او هیلری کلینټن مثبت پیغام درلوده، هغه ټولو امریکایانو ته د ملي وحدت او ملي یووالي پیغام و او وی ویل چې د حساب و کتاب وخت را رسیدلی ده. آشنا صاحب، نور مسایل به په رپورټ کې واورو. د اف بی آی رئیس جیمز کومی پرون کانګرس ته وویل پر هیلری کلینټن به لکه څنګه چې مخکې ویل شوي و د ایمیلونو په اړه کوم تور نه لګول کیږي. هغه په خپل خط کې ولیکل چې زموږ د نوې کتنې پر بنسټ موږ خپله نتیجه ګیري چې د جولای په میاشت کې مو کړې وه د هیلری کلینټن په اړه نه ده بدله کړې. موږ د اف بی آی د رئیس لیک چې کانګرس ته یې لیږلی دی لیدلی دی. موږ خوشحاله یو چې هغه خپله هغه نتیجه ګیري بیرته تصدیق کړې ده چې د جولای په میاشت کې کړې وه. موږ خوشحاله یو چې دا مسئله حل شوه. د جمهوری ریاست دیموکرات کاندید هیلری کلینټن د خپلې مبارزې په وروستیو ساعتونو کې د یووالي غوښتنه وکړله. هغې وویل ټول امریکایان چې هر ډول سیاسي نظریات لري په کار ده سره یو ځای شي. زه په ټینګه په دې عقیده یم چې د امریکا ښه آینده زموږ په مخ کې ده، خو که موږ یې پکې ونډه واخلو. زما سیاسي سیال د تفرقې نظر لري او کله زه هغه هیواد نه پیژنم چې دی په اړه خبرې کوي. هیلری کلینټن په نیو همشایر کې د یکشنبې په ورځ وویل موږ له یو بل سره اختلاف نظر لرلی شو، خو د یو بل مخالف کېدلی نه شو. د جمهوری ریاست جمهوری غوښتونکي کاندید ډونالډ ټرمپ د ویرجینیا پر والی سخته نیوکه وکړله. هغه وویل تیری مکالف په غیر قانوني ډول هغو کسانو ته چې سزا یې ګاللې وه د رایو ورکولو حق ورکړی دی. ستاسو والی په غیر قانوني توګه 6000 مجرمانو ته د رایې ورکولو حق ورکړی دی. په کار ده تاسو هر یو چې پیژنئ له ځان سره رایې ورکولو ته وهڅوئ. ښاغلي ټرمپ پر هیلری کلینټن بیا کلکه نیوکه وکړله او د هغې د 30000 ایمیلونو مسله بیا راپورته کړله، که څه هم چې اف بی آی په دې اړه کانګرس ته پرون یو لیک لیږلی دی. ښاغلي ټرمپ وویل چې هغه د داسې سیستم له خوا نه حمایه کیږي چې ګوتې پکې وهل شوي دي.
هیلاری کلینتن بخبل انتخاباتی مبارزه نن په فیلادلفیا او رالی کې پایته ورسوي او ښاغلی ټرمپ به هم نن خپله انتخاباتي مبارزه پایته ورسوي. سنځه سب اجازه راکړئ پوښتنه مې کوله چې دا د جمهوري غوښتونکي ټرمپ سره اکثریت ګوندیانو همکاري ونه کړله، خو پوښتنه دا ده چې د هیلاری کلینتن سره په دې انتخاباتو کې کومو دیموکرات مشرانو ډېره مرسته وکړله؟ آشنا صاحب، لکه څنګه چې تاسو وویلې جمهوری خوا ګوند له اول نه یو څه اختلافات پکې موجود و، بیا خصوصا وروسته چې یو څه ناڅه نور مسایل را څرګند شول لکه هغه د جنسي خبرو ټیپ، نو زیاترو جمهوری خواهانو له هغه نه لږ فاصله اختیار کړله. مګر هیلاری کلینتن په بشپړه توګه د دیموکرات ګوند له خوا نه ملاتړی کیږي او ولسمشر اوباما په خپله باندې پرون په فلوریدا کې انتخاباتي مبارزه وکړله او خلکو ته ویلي چې کچېرې موږ دا انتخابات ونه ګټو نو په حقیقت کې هغه پرمختګ چې د ده په دوره کې شوی ده هغه به موږ له لاسه ورکړی وي. نو هغه خلکو ته ویلي چې که فلوریدا وګټو نو دا هر څه به په خیریت سره سرته ورسیږي. د رویټرز یوه تازه سروې هم ښیي چې په فلوریدا کې چې ډېر مهم ایالت دی او خلک ډېر وروسته تصمیم نیسي، هیلاری کلینتن 15 درجې له خپل جمهوري خوا سیال ډونالډ ټرمپ نه مخکې ده. آشنا صاحب مننه. ستانځه صاحب د تازه معلوماتو نه خامخا لیدونکو نه هیله کوو چې آشنا ټلویزیون پرونه په دې 4 ساعتو کې تعقیبوي به معلومات او راډیو چې تازه معلومات واخلي. کور ودا تاسو نه هم مننه. بل خواته سبا یعنی د سیشن به پورس چې په متحده ایالاتو کې د جمهوری ریاست ټاکنې پای ته رسیږي، هیلاری کلینتن او ډونالډ ټرمپ دواړه به د نیویارک په ایالت کې اوسي. د نیویارک ښار ته د القاعدی ډلې د خوانه د یو احتمالي برید خبرداری ورکړل شوی دی، خو د نیویارک پولیسو د میرمن کلینتن او ښاغلي ټرمپ د خوندیتوب دپاره کلک امنیتي تدابیر نیولی دي. دا په نیویارک کې د هیلاری کلینتن ملاتړی دی او هڅه کوي چې د وروستیو شیبو څخه په ګټه اخیستو د ټلیفونونو او لیکلو پیامونو له لارې په رقابتي ایالتونو کې ډیموکراتان رایاچونې ته وهڅوي. د ځینو نظر پوښتنو پر اساس د هیلاری کلینتن او ډونالډ ټرمپ ترمنځ سیالي سخته شوې ده او هر نوماند هڅه کوي چې رایاچونکي ځان ته جذب کړي. احساس کوم چې دا واقعا یوه ډېره سخته سیالي ده. له ودانۍ د باندې د ځغاستې ماراتان سیالي کیږي او په زرګونه پولیس د دوی د خوندیتوب لپاره سړکونو ته راوتلي دي. تر دې وړاندې د امریکا استخباراتي چارواکو خبرداری ورکړی و چې له ټاکنو مخکې یا د ټاکنې په ورځ په ویرجینیا، تکساس او نیویارک ایالتونو کې ممکن ترهګریز بریدونه ترسره شي. که څه هم د دې ګواښ جزئیات په ډاګه شوي نه دي، خو د نیویارک چارواکي ورته په جدي سترګه ګوري او تل د دې ډول ګواښونو پر وړاندې چمتو وي. په دې کې د نړۍ هیڅ ځای د نیویارک څخه ښه نه دی او هر ورځ یې ثابتو او د ټاکنې په ورځ به یې بیا ثابته کړو. د نیویارک ښار لپاره دا احتمالي ګواښ ځانګړی اهمیت لري، ځکه د ټاکنو په شپه چې رای شمیرل کیږي دواړه نوماندان به په همدې ښار کې وي. هر څوک اندېښمن دی، البته نه یوازې د خپل ځان په اړه بلکې د جمهوري ریاست د نوماندانو د خوندیتوب په اړه هم اندېښمن دي. په داسې حال کې چې د جمهوري ریاست ټاکنې سبا ترسره کیږي، چارواکو ژمنه کړې چې هر هغه هڅه به شنډه کړي چې ډیموکراسي له خنډ سره مخامخ کوي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن. د امریکا ټاکنو یوازې د کور دننه نه بلکې د نړۍ پام هم جلب کړی دی. ګڼ شمېر هېوادونو کې خلک د خپلې خوښې کاندید په اړه تبصرې کوي، خو ګورو چې آیا په افغانستان کې خلک د کوم خاص کاندید خبرو ته غوږ دي او که د امریکا عمومي سیاست ته. په دې اړه نن د کابل پوهنتون د سیاسي علومو د محصل ناظم مظهر نظر اخلو چې زموږ بلنه یې منلې ده. مظهر صاحب، تاسو ستړي مشوې پروګرام ته په خیر راغلي. یوه لنډه پوښتنه کوم چې تاسې او ستاسې ملګري څومره د امریکا انتخابات څاري او ګوري؟ زم خپل سلامونه تاسو ته وړاندې کوم. څنګه چې زمونږ درس اندغه جاب کوي، پرون استاد اندې په حق لمنګ یو وړوکی سیمینار درلود د امریکا انتخاباتو په حق لا او خاص نظرونه دا دي چې افغانستان او د افغانستان خلک هیلاری کلینتن لږ زیاته
آشنایی لري او هغه ځکه څنګه چې مونږ پیګا دموکرات دا او دا تکاله افغانستان ته دموکراتانو ستراتیژي وزا کړی دا زمونږ ماسلین او زه چې خپل زیات دوستانو ملګری سره کله باس کوم هیلی کلینټن په حق لیک مثبت نظر لري یو مسار سے بل زنی ہی ودونه لکه اروپا کې زکه د امریکا ټاکنې مثلا د نشدې نه څارل کیږي چې وې د میلیارډونو ډالر راکړه ورکړه او سیاسي تړاوونه ډیر ژور دی لري د افغانانو لپاره ولی مهم دی څنګه چې مونږ پیګو مونږ امریکا سره تر 2023 کال پورې یو امنیتی تعهدنامه لرو داغه په حق له او د امریکا ټول د افغانستان شهروندان پیګي چې امریکا در 2023 کال پورې زمونږ په سیاست کې زمونږ په حکومت کې زمونږ په حکومت جوړونه کې ډیر لوړ لاس لري په دې اساس څنګه چې زمونږ حکومت او د وحدت ملی حکومت دموکراتان سره ډیر نږدېوال لري او برعکس جمهوریت غوښتونکو سره پاکستان ډیر خلاص لري نو همدام دې په نظر سره د افغانستان خلکو ته د افغانستان هغه محصولین ته ذکرېلنګ چې ډیر زیات دغه انتخابات ساړي هغه ته نو ډیر زیات د مهمه ده چې امریکا 2023 کال پورې په افغانستان کې اوسېږي د افغانستان په حکومت کې د افغانستان په اقتصاد کې د افغانستان په امنیت کې ډیر لوړ لاس لري داغې لپاره ډیر په غوړ سترګې ساړي نو همدې لپاره بل د امنیتي د اقتصادي لحاظ چې څومره مخکې 901 میلیون ډالر افغانستان ته مرسته وکړه نو په دې اساس ډیر زیات د ساړه حق لرو مونږ مظهر صاحب زپیګم چې تاسو ویل چې سیاسي علوم لولي او بین المللي روابط لولي او استادان هم تاسو سره په دې خبرې کوي یو به د عام اړخ کې د عمومي نظر به څنګه عام خلک څه تبصرې کوي او فکر کوي چې د یو خاص ګوند برې په امریکا کې د افغانستان د روان سیاسي او اقتصادي وضعیت باندې کوم ځانګړی تاثیر ولري د سیاست له لحاظ نه افغانستان امریکا داسې یو هیواد دی چې هغه اوږدمهاله او لنډمهاله منظمه ستراتیژي لري او امریکا کې حکومت فرد محوره نه دی او یو فرد نشي کولی چې کله حکومت په راس کې راشي او هغه ډیر لوی لوی تغییرات راولي په امریکا کې مثلا کانګرس شته سی آی شته ایف بی آی شته او کانګرس څنګه پارلمان په نړۍ کې په دیموکراتیک حکومتونو کې د یو پوری حیثیت لري چې دا باید د هغه څوک چې حکومت په راس کې قرار لري هغې پخله کچول کیږي او هغه یو قدم هم نه پرېږدي چې هغه هم خپل حد نه سرحد نه خپه وکاږي نو په دې لحاظ په امریکا کې اصلا زه فکر نه کوم چې بر علاوه چې د امریکا بیرونی سیاست یا خارجي سیاست کې دومره لوی تغییرات نه راځي په امریکا دننه کې فکر نه کوم داسې لوی تغییرات راشي خو مهمترین تغییرات چې زما هند دا به وی چې په واشنگتن کې یا په نیویارک واشنگتن کې د اټیکل دموکراتانو حکومت کړی دی واشنگتن خلک د مرکز خل دا ویر لري ک جمهور غوښتون کې په قدرت راشي دغه د واشنگتن اوضاع بلک خراب شي هغه اوضاع لک مثلا بے بندوباری بلک ډیر شي څنګه چې په 1922 کې آزادي ډیر شي د خلکو هغه ول عمومي سطح باندې تغییرات نشته زه بیرته راځم د افغانستان دغه خلکو ته عمومي اوس ګوري چې تاسو ژوندۍ خبرونه کې د امریکا په سیاست خبرې کوو دا حتی څلور کاله مخکې هم ډیر وخت امکاني نه و د ټولنیزې رسنۍ ډیرې فعاله نه وې یوه پوښتنه هم دا ده چې د دغه انتخاباتو نه چې یوه ډیره لویه دیموکراتیکه پروسه ده او افغانستان کې د په دې ټوله دیموکراتیکه پروسو کې انتخابات تر ټولو نه ډیر جنجالي و داسې کم الهام اخیستل شوی دی چې څه رقم کاندیدان زغم ولري څنګه مخکې لاړ شي ټیمونه یې څه وکړي او د هیواد د جوړونې دپاره مثلا څنګه زده کړه دي نه یا تجربې نه یې څنګه تجربه واخلي د دغې پروسې نه او څنګه دا فیسبوک پانه ته منګ نور مجازي پانه ته چلا شو د افغانستان هم خلک یو بے سواد خلک هم د امریکا په انتخاباتو مثلا بس کوي څنګه چې ترامپ یو مش مخ اعلان وکړ کزه په انتخاباتو کې ګټون کینې شوما نور زی نه منم یا په اسانه توګه زنه منم چې کلینټن لاشي په چوکي کینی ام د غلط چې په افغانستان کې په دوه کال مخ کې تکرار شو د افغانستان هم خلک به دا فکر کوي چې ترامپ
که رئیس جمهور نشه د افغانستان د امریکا او زنبا په اسانه توګه کنټرول نشي، کلینټن په اسانه توګه او پرهت توګه به په چوکۍ کینی. خو د دې د څنګه چې تعقیبی کې په مجازي فضا کې او د آشنا او نور رسنۍ لوخانه نور حتمان به تاثیر کوي، ډیر زیات تاثیر لري چې د امریکا انتخابات په یو ورځ کې لانی او د افغانستان انتخابات په اتو میاشت کې حتمان په ذهنیتونو تاثیر کوي. د کابل پوهنتون د سیاسي علومو محصل ناظم مظهر صاحب کورم ودان دا مهمه تبصرې وي، مهم معلومات هم شریک کړل او خپل تحلیل او ارزونه کور ودان. مننه درنو لیدونکو، په امریکا کې لکم چې واورېدل سبا یعنی د سه شنبې په ورځ باندې ټاکنې کېږي. خو نن موږ د آشنا تلویزیون او رادیو د فیسبوک په پاڼو تاسو نه پوښتنه کړې ده چې د امریکا ټاکنې تاسو ته څومره اولې مهمې دي. ډیرو دوستانو لیکلي چې امریکا په نړۍ کې اوږدمهاله تګلارې لري نو خامخا افغانانو ته مهمې دي. په دې جمله کې حمیدالله یوسفزي د لوګر نه لیکلي وي، که چېرته هیلري کلینټن واکمنه شي د افغانستان دپاره به یې تګلاره د اوباما په څیر وي، خو د ډونالډ ټرمپ سره به په جنګي او نورو برخو کې ډېر تغییرات رامنځته شي. بل دوست زمونږ بهروز سدید نومېږي، د کابل نه لیکلي چې وایي دا که ټرمپ یا کلینټن موږ ته کوم فرق نه لري، ځکه د هغوی په خارجي سیاست کې هیڅ وخت کوم بدلون نه راځي. مننه دوستانو چې د امریکا د انتخاباتو په اړه تاسو نظرونه شریک کړل. د محمد ناصر کریمی او عبدالقادر الکوزی په ګډون د ټولو نورو دوستانو نه مننه کوو چې نظرونه شریک کړي دي. ستاسو د همکاریو په هیله استو او د امریکا غږ آشنا تلویزیون د فیسبوک په دې پاڼه چې ګورئ کولی شئ خپلې تبصرې او نظرونه موږ سره شریک کړئ. د روانې اونۍ په بهیر کې د پکتیکا ولایت په برمل ولایت کې ولسوالۍ کې د ګزن ناروغۍ دوه نوې پیښې رامنځته شوې دي. په برمل ولسوالۍ کې د پولیو د پیښو شمېر شپږو ته او د روان زیږدیز کال پیل څخه تر دې دمه پورې یعنې تر اوسه پورې په ټول افغانستان کې دولسو ته رسېدلی دی. د عامې روغتیا وزارت په پام کې لري چې د روان کال د لړم یا د عقرب میاشتې د 24مې نه تر 28مې نېټې پورې په پکتیکا ولایت کې د پولیو یو پراخ کمپین پیل کړي او همداراز د سرویلنس یا د نظارتي فعالیتونه برخه زیاته کړي. د صحت عامې وزارت وایي چې د پولیو یا ګزن ناروغۍ د محوه کولو په وړاندې یوازنۍ ستونزه ناامني ده. آشنا تلویزیون نه مهم خبرونه ګورئ واورئ. د عراق کوردي ځواکونو د دوشنبې په ورځ یعنی نن د موسل ښار په ختیځ کې د داعش د وسلوالو سره درنه جګړه وکړه. د جګړې میدان د باشیقه ښارګوټی و او د کوردي ځواکونو د خوانه چې په پیشمرګه مشهور دي د څو اونیو راهیسې محاصره ده. د نن دوشنبې تعارضي عملیات تر پخوا ډېر شدید و او هڅه دا وه چې د سیمې نه د داعش جنګیالي وشړي. دا ساحه شاوخوا 14 کیلومتره د موسل شمال شرق ته پرته ده. او د اسلامي حزب مرکچی پلاوی وی د سولې د موافقې د عملي کولو اجرایی کمیسون خپل کار پیل کړی دی او ټاکل شوی چې د امریکا او ملګرو ملتونو پلاوی د دغې موافقې د تطبیق لپاره کابل ته راشي. د اسلامي حزب د مرکچی پلاوی مشر محمد امین کریم چې د سولې موافقې د تطبیق د اجرایی کمیسون غړی هم دی، امریکا غږ ته وویل د سولې د موافقې د مادو اړوند ټولو موضوعګانو ته مهالویش جوړ شوی دی چې له مخې به یې په پرله پسې توګه د دغې موافقې مواد عملي شي. ښاغلي کریم زیاته کړې ده چې د اسلامي حزب د رهبر ګلبدین حکمتیار څخه د بندیزونو لرې کول د دغه کمیسون په لومړیتوبونو کې ځای لري او د دغو بندیزونو د لرې کولو دپاره یو بهرنی پلاوی هم کابل ته راځي. هغه وویل تر کومه ځایه چې موږ خبر یو په راتلونکې اونۍ کې به د امریکا او ملګرو ملتونو یو پلاوی د بندیزونو د لرې کولو په تړاو د سولې د موافقې د تطبیق دپاره په کابل کې اوسي. د امریکا د 2014 کال د جمهوری ریاست انتخابات د کاندیدانو سرګندونې او د کارپوهانو څېړنې او وړاندوینې د امریکا کا آشنا رادیو تلویزیون د امریکا د جمهوری ریاست د انتخاباتو له ټول بهیر نه تاسو خبروي. بیا هم د امریکا انتخابات د افغانستان او سیمې په اړه د هیلری کلینټن او ډونالډ ټرمپ نظرونه څه توپیر لري؟ په نړیوال سیاست او یا خصوصا د داعش په اړه ټرمپ څه وایي؟ که ټرمپ انتخاباتو ګټي په امریکا کې د کډوالو او په ځانګړې توګه د مسلمانانو سره به څه وکړي؟ په دې ټولو خبرو د لا پوهېدلو دپاره موږ د دواړو کاندیدانو ترمنځ د عمده توپیرونو په اړه د دریو افغاني الاصله امریکایي پوهانو نظرونه اخیستي دي. په ګډه یې ګورو.
آیسس یا د نورو د امریکای د مخالفینو سره خصوصا چې د اسلامیک ټررورست ورتوای یا مسلمان رادیکال چورتوای دوه سره د دریز دادی چې باید ډیر په شدت سره برخورد وسی او دوی باید د منځه ولاړ سي او دوی باید د امریکای په قوت باندې پوه سي د دریز دادی چې دغه اته کاره د جمهور رئیس اوباما او خصوصا په دې کې څلور کاله هم د هیلری کلنټن چې د خارجه وزیر و په دې کې د اسلامي تروریزم د په قول سره صحیح کلک برخورد نه دی سوی کلک مقابله نه ده سوی او کله چې دی راسه دی په عراق افغانستان او په ټولو ځای کې دوی سره کلک برخورد کوي او دوی بناکامه کوي مبارزه جدي مبارزه او دی په دې کې حتی د امریکا د دای ورته آن ګراوند بوټس ورته وایي چې یعنی د امریکا حکومت یعنی کای ضرورت احساس سو عسكر هم لیگی عسكر لیگل ته هم بل دی یو یواله را چې دی فکر کوي چې د اسلامي ترهګری سره یا اسلامیک ټیررزم سره د مقابله وکي دی یواله را چې د په نظر د امریکا حتی که عسكر هم انوالف شي او یا مثلا داخل شي نو دی به د غینه هم کار واخلي په منطقه کې خصوصا چین روسیا هندستان مهم هیوادونه دي او درې وړه هیوادونه دي بریکس کوم غچره بلاک ته دي غړي هم دي ترامپ غواړي چې له دې هیوادونو سره یو ځای کار وکړي ایران او د پاکستان په نو په دواړو په دې باندې ډېر تاثیر لري کله چې ترامپ کچیرته رئیس جمهور شي د امریکا نو زه فکر کوم دریز به ډېر تیز او یا ډیر مستقیم دریز به ولري یو دلیل دا دی چې نه جمهور پال او نه هم دیموکراتان د افغانستان د مسلې د پاره د مشکل د پاره د حل لار لري یعنی دواړه لا جواب دي تاسو ګوري چې اته کال جمهور پالوه چې د بوش اداره وه او اته کال هم د اوباما ده په دواړه د افغانستان کې دخیل دي او شپارس کال کې چې دوی تر اوسه پورې باندې تر اوسه پورې یوه هم صحیح روښانه د حل لار نه ده بیان کړې انتخاباتو د کمپاین یا د دواړو کاندیدانو کوم خبرې اترې چې سوي دي افغانستان و زه نه دو یاد کړل سوی دوړ خوانه هم هیلری هم کلینټن چې موږ باید څنګه وکړو دغه د مهاجرینو پر خلاف باندې دریز هم د امریکای په جامعه کې یو ډیر اقلیت ته منسوبیږي هغه چې هم ریپبلیکان دي دغه دي محافظه کار دي هو هغه دي چې دغه کې طرفداري کوي او زه فکر کوم چې دا په امریکای په جامعه کې هم چندان ډیر خریدار نه لري صرف دا نه ده چې دلته محدود مسلمانان دي ترامپ له دوی سره خبرې کوي بلکې د نړۍ له ټولو مسلمانانو موضوع ده ټول هیوادونو سره امریکا د اسلامي نړۍ سره خپل سیاسي اقتصادي او نظامی اړیکې لري او کچرته دا موضوع د مسلمانانو لپاره مشخصه کیږي نو ترامپ له دې سره یو ډیر غټ عکس العمل د خارجي سیاست کې ویني په تاسو په دې چې دا انتخابات د نور انتخابات سره تفاوت لري او ټول هم پر دې باندې قانې دي چې دا تر ټولو شاید ډیر جنجالي او تر ټولو شاید ډیر سپک انتخابات وي مګر په انتخابات کې عموما داسې نیو مسایل راځي یو پر بل باندې حمله راځي او په آخري وخت کې مګر دغه په آخري وخت کې د حکومت یو ادارې څخه په دغه شکل باندې پر یو کاندید باندې حمله یا دغه په ارتباط داسې مواد خپاره کول یو څه سیاسي اړخ لري د انتخاباتو یو بل اړخ هم راخلو ارواپوهان وایي چې د انتخاباتو په خاطر د امریکا د نیمایي نه زیات نفوس تر یو حده رواني فشار یا تشویش لري دغه ارواپوهان په دې فکر دي چې دا تشویش نه یوازې د دغو خلکو صحت ته زیان رسوي بلکې د دوی او د عزیزانو ترمنځ یې مناسبات هم خرابولی شي تفصیل به د امریکا غږ په راپور کې وګورو چې زموږ همکار غورزنګ یې تاسو ته وړاندې کوي ایرانا ورېټی د عامه ادارو د علم متخصصه ده هغه په لومړی وختونو کې د انتخاباتو کمپاین ته د یو بل پروژې په توګه کتل دا څو وخت راغی چې هغه د انتخاباتو ټول جزئیات تعقیبول خوده بیا خپل تاثیر هم درلوده ما احساس وکړ چې تشویش مې ډېر شوی وو سترګې به مې ستړې وي او فکر مې کاوه چې خوب نه راځي زما خوب هم دومره ژور نه وو دا ایرانا تجربه جالبه ده د امریکا د سایکالوجي د اتحادیه د ویچرنې په اساس 25% بالغ امریکایانو ویلي دي چې د سکال انتخابات ورته د روحي فشار یا تشویش سبب ګرځېدلې دي ویل رایت د دېغه چرنې مشري کوله هغه ویل چې دواړه نارینه او ښځو جمهوریت غوښتونکو او دیموکراتانو په مساویانه توګه د انتخاباتو په تړاو د یو څه تشویش خبر ورکړی دی
38% of adults. بالغو کسانو ویلی دی چې په ټولنیزو رسنیو کې سیاسي او کلتوري بحثونه تشویش ډیر کړی دی. سایکالوجیست ستیفان ستاسنی په دغه حالت باندې د انتخاباتو روحي نامنظمه فشار نوم یې کړی دی. هغه وایي چې دغه حالت په میړه او ښځه کې چې دوی ورته د کورنۍ ژوند په اړه مشورې ورکوي مشاهده کیدای شي. All the things that are deadly in America. هر هغه څه چې د میړه او ښځې ترمنځ واقع کیږي د مشورې ورکولو په وخت کې ذکر کیږي. لوی عاملی من فکر دی د ستاس نیله قوله چې دغه په نور باندې تاثیر کوي او تاثیر یې ډیریږي. Anger has adrenaline. غوسه حتی تاوان کوي او روس بیا د ژور خپګان سبب ګرځیدای شي. که غواړی چې ژور خپګان مو ونه وهی نو خپل اعتماد په نفس وساتئ او لږ غوسه وکړئ. سایکالوجستان یا ارواپوهان سپارښتنه کوي چې د تشویش د کمولو لپاره د رسنیو استعمال باید کم کړای شي. د عمر وایس چې با خبره ووز د خو پوره کول خ غذا خوړل او ټولنیز فعالیتونه بیا د یو کس یا ته ګټه رسولی شي. خو د انتخاباتو د ورځې نه مخکې رای ورکولو بیا مثبت تاثیر درلودلی دی. Voting early. ما وختي رای ورکړه او زه یې د تشویش نه چې نږدې یو کال مې درلوده خلاص کړم. ستاسنی پیشبینی کوي چې د انتخاباتو نه وروسته د خپګان ناروغي پیدا کېدای شي. د دې لپاره چې خپل دماغي صحت سم وساتونو هغه دا پیشنهاد کوي چې د دې پر ځای چې د سیاسي کمپاین په اړه ډیر پام وشي باید چې د خپل کورنۍ سره وخت تیر کړو. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. د نومبر 8 نیټه د امریکا د جمهوری ریاست د انتخاباتو ورځ. د امریکا غږ آشنا رادیو د نومبر د 8 نیټه خبرونه د امریکا جمهوری ریاست انتخاباتو ته ځانګړي شوې دي. د امریکا غږ آشنا رادیو تلویزیون د امریکا د جمهوری ریاست د انتخاباتو له ټول بهیر نه تاسو خبروي. لکه مو چې واوریدل د متحده ایالاتو د سکال انتخاباتو کې خبری رسنیو د فیسبوک په مستقیمه توګه او د ټویټر، یوټیوب او نور اجتماعي انټرنیټي پانو له لارې د انتخاباتو شیبه په شیبه تازه راپورونه خپرونه کیږي. امریکا غږ آشنا ټلویزیون او رادیو هم شاته نه ده پاتې او معلومات د خپل همکار جعفر خان صاحب نورو چې راسره سټوډیو کې دی. خان صاحب ستړي مشي داسې لنډ لیدونکو ته معلومات ورکوي چې د امریکا غږ دغه د آشنا ټلویزیون او رادیو انټرنیټي پاڼې څومره فعاله دي او سکالي ځانګړتیا څه شکې ده؟ بله، د امریکا د مقدماتي انتخاباتو لپاره راهیسې موږ په خپل ویب سایټ باندې د امریکا د انتخاباتو لپاره یو جلا او ځانګړې پاڼه جوړ کړه چې دا پاڼه مو د فیسبوک سره وخت په وخت تړلې ده. په دې پاڼه کې چې تاسو دننه ولاړ شئ تاسو هلته د امریکا د انتخاباتو اړوند هر ډول مطالب، رپورونه، شننې، څېړنې لیدلې او لوستلی شئ. د دې تر څنګ د دوو مخکښو کاندیدانو چې اوس هغه سبا آخري ورځ د هیلری کلینټن او د ټرمپ تصویرونه، ژوندلیکونه، د هغوی د انتخاباتي کمپاینونو اړوند مطالب، ویډیوګانې، دا هر څه مو په ویب سایټ باندې اچولي دي خپلو لوستونکو ته او شیبه په شیبه خبرو. د دې تر څنګ موږ د دغو دواړو کاندیدانو چې دوی د افغانستان په اړه څه پلان لري، د افغانستان په اړه تر اوسه څه ویلي دي، که کامیابیږي، که ولسمشر کېږي یا ولسمشر کېږي، د دوی پلان به د افغانستان لپاره سي جلا سیکشن یا جلا برخه ټاکلې ده او په دې کې مداغوي نظرونه ځای پر ځای کړي دي. نو دغه یو پرمختګ وو چې موږ په خپل پاڼې باندې جلا څنګه وټاکله او جلا څنګه جوړ کړه فقط مشخصا د امریکا د انتخاباتو لپاره چې لوستونکو او لیدونکو ورتللی شي ولوستلی شي. ان څه یو بل مسله اکثر ستا وی پاڼې د ټلویزیون باندې ګوري زمونږ لیدونکو چې تاسو یاد کړو دونم تشریح کړل. بل پښتنه دا چې سبا سیشن به یعنی دلته به انتخاباتو اخیری ورځ د انتخابات به کیږي او مهمه ورځ هم ده. موږ دوی ته لیدونکو ته، لوستونکو ته او اوریدونکو درې واړو ته څه لرو د خپلو انټرنیټي پاڼو دلته یو خبر بل یادو. موږ د دغو انتخاباتو لپاره یو ځانګړی نقشه هم جوړه کړې ده. تاسو پوهیږئ چې په امریکا کې 500 ایالتونه دي، په دې 500 ایالتونو کې به انتخابات کیږي. په دې نقشې ته چې تاسو لاړ شئ په هر ایالت کې چې تاسو کلیک پیوئ دغه چې ګوري کړئ دغه چې ګورم دا اوس چې تاسو ښکاري په هر ایالت کې چې د انتخاباتو پر ورځ البته په دې باندې کلیک وکړئ تاسو ته هغه ارقام راځي چې کم کاندید په کوم ایالت کې مخکې دی او کم کاندید څومره رای وړي دي. چې دا یو ډېر غټ پرمختګ و زموږ د په ویب سایټ کې او دغه لینک موږ په خپل فیسبوک باندې هم خبرو او تاسو پوهیږئ چې زموږ په دریو پښتو کې تر سلور مینه ډېر مینوال د فیسبوک لوستونکو لرو. د همدې لپاره موږ سبا د انتخاباتو پر ورځ او د انتخاباتو وروسته فیسبوک ژوند خبرونه لرو چې همکاران بناس په تلویزیون په سر به خبرونه ټول ورته رادیو او پانو او د فیسبوک لایو د لاري ورکو کور ودا مننه انس تشکر. درنو ریدونکو د آشنا رادیو لګه شیبه کې د افغانستان لپاره خبرونه پیلې او د خبرو اترو یا گفتو شنود په خبرونه کې د حزب اسلامي سره د سولې د موافقه پر تطبیق خبرې کوي. اله دا ورته وخت شي تر بهم پخته سپارو.